د لوی او سپېڅلي خدای په ستر نامه درنو لیدونکو د یولسو بجو خبرونو ته مو پام راګرځوم. په لبنان کې د اسرایلي رژیم د جنایتونو او تیریو په دوام سره حزب الله په نیول شوو سیمو پراخه توغندیز بریدونه ترسره کړي دي. په دې بریدونو کې د کاریات او شمونه ښارونه مخه ګرځول شوي دي. په ډګریزې جګړه کې هم 15 اسرایلي سرتیري وژل شوي او دوه ټانګونه یې له منځه وړل شوي دي. ورته مهال د فارس خلیج همکاریو شورا او اروپایي ټولنې په ګډه وینا پاڼه کې په لبنان او غزه کې د یاد رژیم د جنایتونو غندلي دي او د سملاسي اوربان غوښتنه یې کړې ده. د قطر امیر له نړیوالې ټولنې غوښتي چې د لبنان په اړه د امنیت شورا د 1100 پرېکړې لیک پلي کېدو لپاره جدي هڅې ترسره کړي. په قطر کې د حکومت سیاسي دفتر مشر سهیل شاهین د ترکیې له سفیر سره لیدلی دي او د افغانستان او ترکیې ترمنځ یې د دوه اړخیزو اړیکو په اړه خبرې کړي دي. ښاغلي شاهین ویلي دي په دې لیدنه کې په افغانستان کې د پانګونې، کرنې، روغتیا، ښوونیزو فرصتونو په اړه خبرې کړي دي. د پاکستان په خیبر پښتونخوا ایالت کې د افغان پاک لوی لار د تورخم لوی لارې سره تړاو لري. له 15 ورځو تړل کېدو وروسته بیا ځلې د ټرافیکو پر مخ پرانیستل شوه. د افغانستان سوداګریزو توکو لپاره دا مهمه ترانزیټي لار څه باندې دوه میاشتې وړاندې د بې ځایه شوو د لاریونونو پر وړاندې د پاکستان پوځ عملیاتو سره تړل شوې وه. یاده لویه لاره د افغانستان او پاکستان ترمنځ د سوداګرۍ له مهمو لارو ګڼل کېږي. د دې لارې تړل کېدو له امله د دواړو هېوادونو سوداګري سخت اغېزمنه شوې وه. د امریکا ځمکې پیژندنې مرکز ویلي دي چې د ریختر په کچه 15.9 درجې ځمکریږ د افغانستان یو شمېر سیمې لړزولي دي. دا ځمکریږ تېره شپه ناوخته د بدخشان ولایت مرکز فیض آباد ښار په 6 کیلومترۍ کې رامنځته شوی دی. د راپورونو له مخې دا ځمکریږ په تاجکستان، ازبکستان، پاکستان کې هم حس شوی دی. تر دې دمه د یاد ځمکریږ د زیانونو په اړه څه نه دي ویل شوي. د کرنیزو محصولاتو څلورم نندارتون د کابل په بادام باغ کې پرانستل شو. د کرنې وزارت سرپرست عطاالله عمری د دې نندارتون په پرانیسته کې وویل کرنیزو محصولات ډېر شوي دي خو د پلور لپاره بازار نه لري. د لومړي وزیر اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر هم ټینګار وکړ چې حکومت هڅه کوي تر څو په نړیوالو بازارونو کې د کرنیزو محصولاتو د پلور لپاره بازار موندنه وکړي. د لومړي وزیر سیاسي مرستیال بیا له ګاونډیو هېوادونو وغوښتل چې د افغاني محصولاتو پر مخ لارې ونه تړي تر څو د نړیوالو بازارونو ته لاره ومومي. او وروستی خبر هم دا چې د تخنیکي او مسلکي زده کړو ادارې د منګیانو او رودو کسانو د وړتیا لوړونې په موخه له کورنیو چارو وزارت او بندخونو چارو ادارې سره د همکارۍ تړونونه لاسلیک کړل چې موخه یې بندیانو او رودو ته د زده کړو د لارې هوارول ښودل شوي دي. دا پلان په 14 ولایتونو کې د 900 کسانو لپاره د پلي کېدو وړ دی، خو که چیرې د بودیجې کچه لوړ شي په ټولو ولایتونو کې به پلی شي. درنو او قدرمنو لیدونکو، په همدې سره مو د 11 بجو خبرونه پای ته رسیږي. تر بیا مو په لوی سپېڅلي او مهربانه رب سپارم. غرمه مو په خیر.